شاکر الله شاکر نن تاسو مارا وستي د خپل کلی یو ډېر پخوانی ځای ته چې په دې ځای کې موږ ماشوم کړو کې ولامبل هغه ډن دی او دې پر خوانی موږ دغې ته خوېدو نن دلته راغلو دې ځای ته او ملګري را سره دې وږي پخو او ډاډي راغلو نو دا ځای کې تاسو ته خیمه دا ډېر زبردست ځای او په دې ځای کې باندې موږ اوبه واچلې دا ځای کې به خوین شو هغه ډن ته موږ تو هغه ډن ځان زما نه ډېر لاندې ځکه ورکوټ ښکار نور غټ ډن دی او ډېر زبردست ډن دی او ډېره مزه به کوله او د ماشومتوب هغه وخت ډېر زیات چکر ڈاڑا مکلا تیرا مزے وکلا او بس داس چکر باندې راو ته خی نن زمغا دا چکر چو دی خلتو او دلته موږي پاخ کړه ډیر مزے وکلا نو دیس راو تل خی دا مایند ریفریش کول د پاره نو د بلی ویډیو تر وخت موږ را کی اجازه ان شاء الله ملاقات پکیږي چرته چې مای خاط عباس یا تیاب بر علی وسید الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.